دا قیامت علامه دا الله یا دا الله پکړ لے عذاب دے. جناب په ملیشیا کې دا د انډیا نه کسان راغلی دي او دا خزر روان ده. تاسو ګوري زمونږ ملګری دی گوهر الته په دغې لار زی راځي. مولانا صاحب وایي موږ په دغې لار زو راځو. عجیبه شان کار شوی دی. دا یوه زنانه ده او لاندې پرېوتې ده او نن یې دویمه درېیمه ورځ ده او مشیندریان یې هم لګیا دي او پته نه لګي چې ښځه په کم سیډ لاړه. الله اکبر کبیره. نو زه یوه خبره تاسو ته کوم ګوري که نه احادیث مبارکو کې هم راځي. خو اوس نشم ویلی چې دا دغلته څه دي صحیح حساب کتاب دی. خو ګوره هغه پښتو کې وایي د شین اسمان تندر دی ځکه په دغې لار باندې دنیا خلک روان دی او دا ښځه دې خوا د ورسره ور خوا شو. الله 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 بچی الله ته پېښی که نه نو بې اسباب ته هم پېښولی شي. ښه نو جناب حدیث مبارکو کې هم راځي قیامت ته به نږدې دا علامه ښکاره شي چې د خلکو چهرې به مسح کېږي. الله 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 د چا نه به شادوګان هم خنزیران هم سازېږي. بعضې خلک به الله په ځمکو ور دنده کوي ځمکه به یې ځان ته راکاږي. نو ګوره دا بعض بازونو کې شوي هم دي. ښه دنده په ځمکه باندې ورشي یوازې ځمکه داسې نه چې کولو شي زلزلې وشي خلک لاندې شي مکمل دا پکې هم راځي. نو جنابو هر ځای کې چې کم اسکار چې نبی علیه الصلات والسلام ښودلی دی هغې باندې سهار او ماښام ځان چوخ کوئ. ګوره دا مرګ ډیر اچانک راځي ډیر اچانک. ګوره معاملات صحیح ساتئ سودونه پتله کې کمی وغیره د خور او د مور حقونه د روغو حقونه پردی حق په ځان ګوره چرته هم پرې نه دی. ګوره یاد ساتئ ښه دغه شان مرګ انسان له راځي. ښه دا ښځه اوس روانه وه او یک دم لاړه او درېیمه ورځ د مشیندریان نیم لګیا دي او د سره پته نه لګي چې په کم سیټ تلې ده پیپ کې تلي کو اوبو کې تلې هېڅ پته نه لګي ټولې مشیندریانې لګیا دي په درېیو ورځو کې را پیدا نه کړه. نو ګوره یاد ساتئ مرګ ګوره ډېر اچانک راځي. ښه د خپلو رازونو نه هم دننه کور کې خلک خبروي. ډېر داسې کسان دي چې د رازونو نه ښځه هم نه خبر بچیم دې نه خبر او هغه دنیا نه لاړ چې ټول رازونه ځان زیوزي. بس الله دې مونږه د داسې مرګونو نه وساتي چې رسوت هم ساز نه کړي مشورې ته هم ساز نه کړي د خپلو د رازونو ویلو ته هم ساز نه کړي. الله الله اکبر کبیره. نو جناب هر ځای چې مسنون دعاګانو باندې ځان دموئ سار او ماښام مسنون دعاګانې وایې او هر ټیم مرګ ته ځان تیار ساتي. ګوره کو داسې اچانک مرګونه راغله که نه نو ډېر رازونه ډېرې خبرې اترې زموږ په ژوندو باندې پاتې